د عیش وسلواله ډلې د فعالیتونو په تړه او د نړیوالې ټولنې او د سیمې یو شمېر هیوادونو پرله پسې څرګندونو اندېښنې زیاتې کړي. دوه ورځې وروسته له هغې چې د روسیې په مشرۍ د ګډ امنیتي تړون سیمه ییز سازمان د افغانستان په شمال کې د تاجکستان پولې ته څېرمه د داعش وسلوالو د ځای پر ځای کېدو ادعا وکړه، تازه د ملګرو ملتونو سازمان هم افغانستان کې د داعش په ګډون د نورو وسلوالو ډلو د فعالیت او په راتلونکي کې د سیمه ییز هیوادونو ته د پیښیدونکي ګواښونو په تړاو اندېښنه ښودلې. خو اسلامي امارات په زلونو هغه اندېښنې او تورونه رد کړي چې ګڼې په افغانستان کې د داعش وسلواله ډله پراخ شتون لري او د سیمې او ګاونډ هیوادونو ته د خطر پېښ کړي. افغانستان کې که یو داعشي چېرته سر پورته کړي هغه به په سر وهل کېږي لکه موږ تاسې وینو. څه معنا داسې په زرګونو کسان به یو ځای دېره وي او څوک وویني نه څوک به پرې خبر نه وي. هر څوک کولی شي سي وي ګوري راسي وویني نو موږ سره دې کښېني مفاهمه ورسره کوو مذاکره ورسره کوو ولې تورونه دې څوک نه لګوي. دا دربدره بېچاره څلور لسیزو جنګ ځپلی ملت څوک نور نه بدناموي نه دې تهدیدوي. د افغانستان هېچا ته خطر نشته. شنونکي سره له دې چې د داعش روسیو څو بریدونو ته په کتو د دې ډلې فعالیت او شتون نه ردوي، خو هغه اندېښنې ردوي چې ګواکې دا ډله د هېواد سیمه تر حاکمیت لاندې راولي او د سیمې امنیت ته د جدي ګواښ پېښ کړي. کارپوهان ټینګار کوي چې اسلامي امارت په رسمیت وپېژندل شي، د سخت دریځو ډلو د شتون پاتې اندېښنې به هم ورسره رفع شي. به همین ترتیب حضور فیزیکی شان که یک جغرافیا یک منطقه افغانستان را در تصرف و کنترل خود داشته باشند ایتو چیز هیچ وجود نداره و هیچ گروه تروریستی و گروه مخالف در افغانستان حضور فعالانه و فیزیکی ندارند. در صورتی که امارت اسلامی با ملت نزدیک شوه و امارت اسلامی را جهان به رسمیت بشناسه، شاید تشویش موجودیت گروه تروریستی در افغانستان از بین بره. بل خو بل باور داده چې نړیواله ټولنه پر اسلامي امارت د بندیزونو له لګولو سره لاسي غواړي داعش او نورو سختدریزو وسلوالو ډلو ټپلو ته د پښې ځای پیدا کړي. د افغانستان په قضیه کې ښکېلو هیوادونو ته هم له دې کبله د ملامتیا ګوته نیول کېږي چې اسلامي امارت یې د ترهګرۍ سره مبارزې ته یوازې پرېښی او په دې برخه کې یې لازمه مالي او استخباراتي مرسته او همکاري نه ده کړې. خو د بنسټپالنې او ترهګرۍ پر وړاندې په مبارزه کې د نړیوالو همکاري وس پڅا او پنش حساب ده. دا ځکه چې نړیوالو لا تر اوسه پورې طالبان د ترهګرو او بنسټپالو له لیست څخه نه دي ایستلي او اکثرا بهرنیان فکر کوي چې طالبان د بنسټپالو سره ملګرتیا کوي او دوی لا تر اوسه پورې پر طالبانو باندې باور نه دی ترلاسه کړی. له دې کبله نړیوال افغانانو سره او د طالبانو سره د ترهګرو په وړاندې په مبارزه کې مرسته یا نه کوي او یا یې ډېره پڅه کوي. د داعش ډلې د پیاوړتیا په تړاو اندېښنې داسې مهال د ملګرو ملتونو سازمان او یو شمېر نورو هیوادونو لخوا مطرح کېږي چې همدا روانه اونۍ د اسلامي امارت د استخباراتو ځواکونو د کابل ښار اتمې ناحیې اړوند سیمه کې د داعش ډلې د غړو پر یو پټنځي عملیات ترسره کړل چې درې تنه وسلوال پکې ووژل شول او یو بل تن له ګڼو وسلو مهماتو سره ونیول شو.